السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او دی وخت کې مزر ابرار خان ولر دے او ابرار خان چې کوم دے طاہر خان د پر خبرې سه میسج ورکول وړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ طاہر خان بھائی زما خو سپیشل اول تا ته سلام دے دین آباد چې کوم دینو دامي ارمان به چې تاسو سره ملاقات وکم ضرور ان شاء الله کې ژوند چره وفا وکړل او په دواګانو کې دی چسټه موسکو ما چې کوم دینو تا په دوا کې یاد ساتم دا ته چې کوم د پښتو د فارق می منډه ترلې وای د خلکو د عوام د پاره د دې خو سو د غنښت چې تاسو ته کم قسم شکریا ادا کوم او زبا دا یو ورکو شان چې میسج تا ته درکم چې دا ما د خپل طرف نه د لکس روټ راغست دي او دا به زستا په نوم د آر جی موسی خان د ورکم او دا دې قبول کی او تا ته بیا ان شاء الله چې کال طاہرخان بھائی دے ملگری جی کم دا پروٹ راغست تا سو کتے شے آدے وی چیز طاہرخان تا خدا پروٹ نشم رسولے وی دا غب پا نون باندے لگستا غمین پا ما باندے ما تا کیو دا پروٹی ما تا رو رسولو نو دا طاہرخان پا نون بزا پروٹ بزو غرما دے رہ میرا بنی اللہ دے خوشحال ساتا عباد ساتا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ